السلام علیکم لیڈیز اینڈ جینٹل مین ډیر مرګر راته وای چې یار مونږ به جرمنی ته یا امریکې ته یا کینیډا ته څنګه لاړ شو نو والله که زه پوهېږم یار چې تاسو ټول به څنګه وایي چې یار څنګه به ځئ نو څنګه سړی ځي بس چې ښه ډېرې پیسې رسرئ نو والله تاسو تللی شو چې پیسې رسره نه وي که نه والله که دا ټک نه خوم واړی او بل اسانه طریقہ دا ده چې خډیر محنت وکړي لکه زمونږ په شانتي چې محنت مو کو نو بیا دې ملکونو لراتلې شي بس نور بدر تاسو یې مایې سم دته نشم ویلې ځکه چې بیا تاسو ټول خپه کیږي پوه شوې نو محنت نه بغیر نشي راتلې پوه شوې محنت وکړي نو بیا دا ملکونو نه چرې دین اخوان تلې شي صحیح ده کنه او دا ځینې خلک چې وږي ورک پر مټی دی او دا دی واغری او دا دی زله په ډن کار کوم دا ټول درو ټول دروغ وای ټول دته دروغ وای ټول دته دروغ وای اسیم دوکه کوي پوه شو کنه مونږ خو دغه څومره وخت تیر کړو والله که مو داسې څوک وکته یار چې څوک په ورک پرمټ د پاکستان نه ډایرک راغلی ایجنټ والا کار کړی خو څه سکل ایزدی چې سکل ایزدی نو هغه راغلی چې بغیر سکل ما یو قسم نه دی لیدلی پوه شو کنه نو بس دغه خبرې دي.